د اسمان نه یو پوړی ځمکې پورې ولګېدله، یو اندر پایا، او دغه ته معراج وی. ورپسې اسمانونو ته تګ وشو. په هر اسمان کې دروازې وي، او هر دروازې سره به جبرائیل علیه السلام اجازت باقاعده غوسته ور به ټکو، او د ور ټکولو نه پس به هغه اړخ نه ام سوال جواب کېده، او بیا به دروازه کېدله. و اسمانونه دي، او په هر اسمان کې دغه معامله شوې ده. وی داسې دربان په ناموس وکړو آواز ویل چې څوک د کم اسمان ته ځي. روح القدس ویل د پاره دراز خیر البشر د لا مکان ته ځي. ناموس جبرائیل علیه السلام ته وی. ناموس ویل دربان لری کور د محمد نبی روان په بره. نشپه د معراج د ځي خیر البشر، رب می قربان که د خیر البشر. د پا فلک د رسالت کې مر د مرسلانو نظر چند غوره. زر د لاسونه که زنځیر ته دراز، منزل اوږد د سبحان ته ځي. دروازه به کلو شو، مرحبا مرحبا به اوویلی شو. وو اسمانونو کې مختلف پیغمبرانو سره ملاقاتونه هم وشول. سدرة المنتهى تا رسید الاشو. سدرة المنتهى تا سدرة المنتهى زکوی که دا اوم اسمان نبرا دا جبرائیل یو لوی دفتر دی، بلا تشبیح یو هیڈ آفیس دی. دا زمکن چکم عملون وغیره پا پور تبا نلال شی، ناغا سدرة المنتهى که لگ ایسار شی. بیا د هغې نه مخکې په بره ځي، او د بره د عرش نه چې کوم حکمونه راځي نو ځمکې ته، اول هغه سدرة المنتهى ته راشي، نو د سدرة المنتهى نه بیا ځمکې ته راځي. هر یو اډر چې راځي نو درې کاپیانې جوړېږي، یو په بره ځي، یو په ښکته ځي، یو سدرة المنتهى دفتر کې پاتې کېږي. بلا تشبیه د الله د قدرت یو عظیمه ډاک خانه ده. سدرة المنتهى کې زمان پیغمبر علیہ السلام دا جبرائیل دا فرشتو پا شکل کی لیدل اکڑلا. سدرة المنتہا نا مخ کے بیا جنتنا لیدلی کی گی، او شریف الاقلام مقام. ورپسے بیا حجابات کبریانی. حجابات کبریا کے د نور لاسونا راحکت شو، د پردونا پیغمبر علیہ السلام واغشت. برمخ کے چھے اللہ سونا غسط الاغذیت اور رسید. اوس دغه ځای کې یو رفرف دی. رفرف چې دی نو دا یو تخ دی، او د هغې نور د نور نه زیات دی، چمک دمک د هغې د نور نه زیات. په دغه تخت باندې پیغمبر علیه السلام کېناست. مخکې به څومره مقامات راځي، او په هغې باندې به سفر کېږي، د هغې تعداد الله ته معلوم دی. دا عرش الہی چې کوم انوار دی، هغه هیڅوک طاقت نه لري چې بیان یې وکړي. پیغمبر علیه السلام رفرف باندې تشریف فرما شو، الله ته نزدېکت راځي، قرب او نزدېکت راځي. نو ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا.
الله ته نږدې شو. ثم دنا فتدلا، الله پاک سره نږدې کت شوې دی، څنګه چې د الله د شان مناسب ده خپل محبوب ځان ته نږدې کړی دی. الله پاک اوس د پیغمبر علیه السلام سره بلا واسطې خبرې کوي. منځ کې هیڅوک واسطه جبرائیل وغیرہ شته نه، نو الله ته تپوس کوي، محبوبہ یو دوست چې بل دوست له ملاقات لذی ځان سره د مینې محبت نه ډکه یو ډالۍ وړي، نو ته د دې ویړې دنیا نه راغلې مال راغلی، نو مال دې کومه تحفه او ډالۍ راوړې ده؟ وی محبوب ته فرمایي التحیات لله والصلوات والطیبات، پروردگار ما داسې ډالۍ راوړې ده چې ډېره به دې خوښه شي. التحیات تمام عبادات قولیه، په زبان چې زما څومره عبادات راځي او زما د امت راځي نو هغه عبادت مې تاله راوړي دي. والصلوات او تمام عبادات بدنیه، چې زما نه کېږي او زما د نیکانو امتیانو نه کېږي، هغه تمام عبادات بدنیه مې درله راوړي دي. والطیبات او تمام عبادات مالیه، چې زما د مخه کېږي او زما د امت د مخه کېږي، هغه ټول ستا د پاره دي، بل چاله پکې برخه نشته دی. لله، خاص الله لره دي. التحیات لله والصلوات والطیبات، دا تمام عبادات پروردگار ام تعالی مې راوړي دي. الله وتی محبوب ډېره ښکلې ډالۍ دې راوړل، بالکل ما ته قبوله منظوره ده. بیا پیغمبر علیه السلام راز و نیاز خبرې شروع دي. وی پروردگار ابراهیم خلیل الله دی، ابراهیم علیه السلام خود خلیل جوړ کړی دی، د هغې په بدل کې مالکم اعزاز راکې. اے محبوبا کا خو می خلیلو کنا، خو تم ام خلیل ام حبیبی. اے ربا اتخذت ابراهیم خلیلا، ابراهیم خود خلیل جوڑ کرو کنا. نو اللہ و توی اتخذت کا خلیلا و حبیبا، اگر یواز خلیل دی خو تم خلیل و حبیب دوارے. نبی او تا پیغمبر علیہ السلام فرمائی اے الہ، موسیٰ خود کلیم اللہ جوڑ کرے دے، بلا واسطے دے ورطا خبر کری کلیم اللہ دے، نو زما بکم حالی اسا. اللہ و تا فرمائی کلمتو فوقت تورے، اغسر خو میں دا کوہ تور دا پاس خبر کری دے. وکلمتک علی بساط العرش، دا عرش دا پاس پتا سر خبر کوما، دا دنیا په یو غر ولاړو خبرې مې ورسره کولې، او ته مې کوم مقام ته را رسولې. علا بساط النور، د عرش د پاسه نورانی فرش باندې ولاړې، دلته تا سره خبرې کوم. بیا ورته فرمای اله العالمین، داود علیه السلام ته خو دې ملکن عظیما، یو لوی حکومت ورکړی و، د هغه په لاس کې دې اوسپنې نرمې کړې وې. الله و تفرمای وی که داود له ملوی حکومت ورکړ، نو تاله ملوی نبوت درکړی دی، دا هغه په لاس کې خو به اوسپنې نرمې کېدې، ستا په لاس کې به د مؤمنانو زړه نرم نرمېږي. بیا محبوب فرمای اله العالمین، سلیمان علیه السلام ته خو دې داسې لوی حکومت ورکړو، جنات دې ولا تابع کړي وو، نو د هغې بدل کې مال څه دي؟ الله و تفرمای وی ستا ذکر میں پہ ہر ذکر اوچت کرے دے، پس مکہ کے و پاسمان کے، کل ما ذکرتو ذکرت معیا، محبوبا کم کم ذکر چیزا ما ذکر کی گی، نو ستا ذکر بخام خارا سر کی گی. گورے نا پارش کے وی چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ، نو وی اشہدو ان محمد رسول اللہ، دا عرش دا پاس اللہ و رسول اللہ دوارا یادی گی، پس مکہ کے ہم دا قشان تے عرض ہے کہ بستانم و زمانم یو زی ذکر کی گی.
ګور خطیبان کدا جمعه خطبه وي نو تابم یادې ما بم یادې کدا اختر خطبه وي نو تابم یادې ما بم یادې کدا نکاح خطبه وي نو تابم یادې ما بم یادې کلما ذکرتو ذکرت معیا بیا ولا الله د عرش د خزانو نه سورة فاتحة ورکلا دا سورة بقرة آخری آیاتنا آمن الرسولنا آخر پور ورکلا آیات کرسی ولا ورکلا بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائی الہا عیسیٰ علیہ السلام تا خود تورات و چی انجیل تعلیم ورکلے رے راند بے جوڑو لومر بے جمع نکول اللہ و تفرمائی ویتم رحمت للعالمین جوڑ کرے ستا امت میں دا تمام امتن نا بہترین جوڑ کرے رے تا تا میں دا شفاعت اچھت مقام در کرے رے او ما خپل کتاب ستا دا امت پسینوں کے اخیرے دا سے بلا تعداد خبر نورم اشلی فاوحا الى عبده ما اوحا اغا وحی و تعالی اکلک مچے ورتک ولا مخ کے پیغمبر علیہ السلام دو متیان پا بارکم خبر کی اللہ و تفرمائی استاد امت گناہنا اگه تا می کتلی دی نستا پا خاطر می ستا دا امت طول گناهونا ماف کری دی ستا امت گناهونا کری دی ما و تا کتلی دی و ستا پا خاطر می اگه طول بخلی دی اس پیغمبر علیہ السلام و تا فرمائی پروردگار دا قیامت پر از بانی زما دا امت یانو حساب کتاب ما تا حوالکا زما دا امت یانو دا عمل حساب کتاب ما تاوالکا دا دے وجنہ چھ نور خلق زما دا امت دا گنانا خبر نشی الہ العالمین امتیان نے رسوانی شی نور خلق تب پتہ لگی چھ گورا دا دا چاپ امتی دی دا فلانے کار کرے فلانے کار کرے الہ العالمین دا حساب کتاب ما تاوالکا ار امتی سر بزخ پل حسابو کبا چھ نور خلق خبر نشی نا اللہ و تفرمائی ستا دا امت عیبونا نور و خلکو تا نخکارا کوما تراتا دا طولو نزیات محبوبی نستا دا امت اگا نا کردے تا تا نخکارا کوما نبل تا بے سخکارا کما تا بے ماتے ہو خیا تا تا ام نخی ما بس تا تا خاطر ستا دا امت نا کردے بس بخلی با بیوی نور و تا دا دوی عیبونا نخکارا کوما نا او یو بل خبر محبوبا ورا پا قیامت که داستان امت سر چه دا پا خپل حساب کومه کنه دا و سر دا خپلو خبرو اغا شرف دویتا ورکومه که چه رستا امت تا زما دا خبرو دا کلام شرف ورکول می مقصد نوی نو ما با سر آدو حساب کتاب هم نو کرده دا غا تکلیف با می مولا نو کرده تکلیف با می نو ور کرده و محبوب استا امت سر بخکل خکل خبر کوم نو ذکر سر حساب کومه نو دا امت سر حساب کتاب دا باعث رحمت تی پیغمبر علیہ السلام و تفرمائی چه دا ما امت بانی با عذاب رازی وینا پخوانی امتنا زمان نافرمانی کولا آگوی بانی با عذاب راتا سوک میں پا توفان کے غرق کرن پچا میں کانی راور ولی چال میں شکلو نہ بدل کرن خوستا دا امت گناہونا ستا پا توفیل باننے اگر ما معاف کری دی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین محبوبت دا تمام عالم دا پار رحمت ستا پا خاطر ستا امت معاف دے محبوب ستا امتیان دا سے پخکارا دلو کہ زما تابداری کی خوچ زان لشنو نافرمانی میں کئی دا خلق و مخ کے دیر تابدار دی خوچ دا سے خلوت کی شنو بیا زمان نافرمانی کئی خوزے پخپل کرم باندے بخما چاہتے اخکارا کوم امنا او گورا زد بندیانو دا روزے زیمواری ما خوستا امت زمان پا زیمواری یقین نکی شپا و روز بد دا دنیا پا غم کن خطیری روزی با کلا کلا با دیرو گٹم کلا با دیرو گٹم زمان پا زیمواری بانے اعتبار نکی
برنا حق په د روزه په غم کې مختی دي. ګوره د بندیانو سترګې شته زم کتل کولی شم دوی له پکار دي چې مانم او شرمیږي که نه دا بندیان مانم لږه حیا وکړي د دوی سترګې شته نو ولی زه بدل نه کوم زم لیدل کوم پکار دي چې دوی مانه حیا وکړي او شرمیږي. محبوبه ستا امتیان دا مې جنت له پیدا کړي دي او ستا دشمنانو له مې دوزخ پیدا کړی دی. نو ستا امتیان د دوزخ د تلو کوشش کوي د جنت نه لرې لرې تښتي. ستا امت زمانه نفرت کوي او غیرو سره رغبت کوي غیرو سره مینه کوي ما سره مینه نه کوي. او ګوره ستا د امت نه د دوه ورځو عبادت زه نه غواړم او ستا امتیان ما نه د کلونو رزق مخکې غواړي شرمیږي نه. او زه ستا د امت روزي بله نه ورکوم او دوی زما عبادت بله ورکوي زما په ځای د بل چا عبادت کوي. محبوبه ستا د دې امتیانو زه شکایت ګورې فرشتو ته نه کوم خو دا ستا د امتیان زما ګیلې هر چا ته کوي سختي ده او تکلیف ده او غریب یم او خدای څه نه راکوي. بیا محبوب فرمایي اله العالمین زما ګناهګار امت باندې به عذاب راولي. بیا ورته وي نه تر څو چې شرک یې نه کړي نو بس عذاب به پې نه راځي که شرک یې وکړه بیا به عذاب وي. او بیا مخکې فرمایي محبوبه په ټولو پیغمبرانو باندې جنت تر هغې پورې حرام تر څو چې ته جنت ته ننوتلې او په ټولو امتونو تر هغې جنت حرام تر څو چې ستا امت جنت ته نیتلې. خبرې اترې د الله او د رسول الله تر منځه کیږي. محبوبه كما تحفظ على ذروري التحيات لله والصلوات والطيبات. الله پاك محبوب چه رسختينو تحفظ على ولا ورکي ويتا چه كما دالي روڑي داغي پا بدل كي بزم دالي در كوما وي التحيات لله تمام عبادات قولية پروردگار تعالى رضي. نا الله جواب کی السلام علیک ایها النبی د زبانی د قولی عبادات په بدل کې السلام علیک پتا دې سلامتی آوی والصلوات التحیات لله والصلوات صلوات بدنی عبادات میں تعالی روڑی دی نو داغه بدل کې وی ورحمت الله په بدل کې رحمتنا د الله نے پتاوی والطيبات مالي عبادات داغه په بدل کې وبرکاته برکتنا لتاسروي دا الله برکتنا لتاسرا دا یو یو تحفه په بدل کې بلا بلا تحفه عظیمه ورکړې شو. دا اوس پیغمبر علیه السلام ته الله فرمای السلام علیک ایها النبی پتا دې سلامی یوازې پیغمبر علیه السلام ته وی. اوس پیغمبر علیه السلام سوی السلام علینا پمن ټولو باندې د سلامتی آوی وعلى عباد الله الصالحین او د الله په نیکانو بندیانو باندې دم سلام وی. الله سلام کړی دی یوازې پیغمبر علیه السلام ته. نو السلام علینا صیغه د جمع راوړې ده په دې جمع کې پیغمبر علیه السلام څوک د ځان سره یو ځای کړل وی ګناهګار امت یې ټول د ځان سره په دې خپله جوله کې راټول کړل اول یې ګناهګار راټول کړل. السلام علینا سلام دی په موږ باندې یوازې پیغمبر علیه السلام نه بلکې تمام ګناهګار امت باندې دې سلام وی. وعلى عباد الله الصالحین او د الله هغه نیکان بزرگان باندې پاغوی دې سلام وی. نیکان یې رستو کړل د ګناهګارو غم یې اول وکړو چرته منګ او چرته د الله سلام. خو د پیغمبر علیه السلام ډیره شکریا چې منګ یې هم پکې یو ځای کړو د الله سلام یې منګ تم راوسته.
پخپل جولے کے ٹول راجہ مکر نو پیغمبر علیہ السلام پدغ ہے کہ خپل امت ایر کڑے نہ دے بیا رخصتو لوخ کی امت دا پارا ڈالے یو سزان سرا یو پنزوس منزنو بدوی کئی پنزوس منزنا بسر و چشم بالکل قبول منظور پیغمبر علیہ السلام را روان شو پہ ابراہیم علیہ السلام باندھ راغ علی و تو خلیل اللہ ری پنزوس منزنو باندھ آگے سونوے پگم اسمان تا چراغ موسیٰ علیہ السلام سر ملاقات شو وے پنزوس منزون اللہ امت دا پارا راکل وے ستا امت کمزور زما بنی اسرائیل دو منزون نشی کولے ستا امت با پنزوس سو کی وے سو کم اے ورش الہ العالمین تسوالو کا درخواستو کا چی امت میں کمزور دا پنزوس منز با انکلی شی دیکھ لک تخفیف او کمی پکار دے پیغمبر علیہ السلام تشریف یورد وے محبوبہ سنگا بیادی تشریف روڑا وے دا امت میں کمزور دا پنزوس منزن کولی نشن درخواست کم چی گزارا و سرو کل کمے کوا تا وے خدا پنزوس کی پنزے میں دا تا معاف کرنا را روان شو موسیٰ علیہ السلام تا چرا رسید وے سو شوی پنزے پکی کم شوی کمزور دا امت بیا ورشا بیا ورشا بیا ہر زل بورتو پنزے پنزے منزن بے کمول اخر کی پنزے منزن پاتی شو موسیٰ علیہ السلام وتی امت دے کمزور دی پنځه منظم نشی کولی درخواست کوی نور شرمیگم حیا راضی دینا پس نور سو درخواست د کمولو نشم کولی اوس کوی چې دام مکونو انعام به پس غواړم موسیٰ علیہ السلام وتی لاړ شه ګوره پیغمبر علیہ السلام پنځوسو ته غاړه کیښودله او موسیٰ علیہ السلام تا چرو رسی ناغوتی دا دیر دی نوالی دا موسیٰ علیہ السلام زمان دا پیغمبر علیہ السلام نا دیر اخیار رسا دا زمان پیغمبر علیہ السلام اخیار دی خو اگر دے که تجلیات الہی دوم را زور لری چی دیکھو دا پنزوستو گرانوالی و تا دخکار ایدم نا اگر دے که پتہ نلگی دلا زکر تجلیاتو چکم اثر دے اگر اثر دا ای رکھ للا و چی موسیٰ علیہ السلام پر رو سنو آقا دے تا خود تجلیات موسیٰ علیہ السلام تا دونا نور آرہ سے دلی اپا ہوش کیو ناغو تے ورش کمی کا خانو پاخیری ذلبان نے چی پینزا پاتی شو یو تک سپینا نورانی اوری از راغ للا و پیغمبر علیہ السلام پورتا او خیجو ال تے سجدہ اوک للا پروردگار تا پوس کئی محبوبہ سنگا بیا دے سنگا تشریف روڑو نور کمے اینا الہ العالمین دا نور کمی سوال خو نکوما خو یو سوال اس بل کوما چی زما امت دا پینز منزو نکی نو دیل با سواب سمر ورکے نو اللہ و تفرمائی ما یبدل القول لدیا وما انا بظلام للعبید ز پخپلو بندیانو باندې ظلم من کوما خو زما قول چری بدلیگی نا پنزوس منزو نمی ویلی دی دا پنزوس منزو نو پورا پورا سواب باور لور کوما ستاو متی دی پنز منزو نو کی سواب با دا پنزوس تو ور کوما من جا ابی الحسنت فلہو عشر امثالها لس مثل اللہ پاک ور کئی با سوابو نا یو پا لس باندی دی